سلامونه ملګرو د خبره ډیر گردش کی زهم حق لرم چې خپل نظر در سره شریکم په وطن په خاور باندې په اسلام په کوپر باندې هر سړی ښه پوهیږي خو هغه یو شاعر وایي چې ملا ما ته غوږ شي زه به ملا ته غوږ شم چې ملا ما نه مني زه دا ملا نه منم ریاست دې زموږ فریاد واوري ریاست دې زموږ ګیلې را ختمې کړي ریاست دې زموږ دغه ژړغوني اوازونه واوري موږ به هم ورته زنده باد ووایو موږ به هم ورسره اوږه په اوږه ودرېږو خو زموږ ګیلې دي زموږ فریاد دی ریاست خو دې دا واوري په کومو سترګو دغسې موږ بیا ځانونه د قربانۍ ګډورې جوړ کړو ګوره زما دا خپل نظر دی در سره شریکوم یې نو ستاسو خوښه ده چې هر څه مو راته ویل اجازه ده ضروري نه ده چې زما د نظر سره تاسې متفق شي وایه چې زه په کومو سترګو په تا ننګه وکړم وایه چې زه په کومو سترګو په تا ننګه وکړم زه یا د کوټې سوځېدلې وکیلان ژړوم زه یا د آرمي پبلک سکول سره سپین ګلان ژړوم د بجوړ په مدرسه کې حافظان ژړوم د قبایلو حلال شوي مشران ژړوم زه یا نقیب مسعود طاهر او مشال خان ژړوم زه یا نقیب مسعود طاهر او مشال خان ژړوم زه یا هارون بلور شهید ارمان افغان ژړوم زه خپلې کونډې خپلې بورې یتیمان ژړوم زه هغه تور سر یبلخ پې سیرې ګریوان ژړوم زه مې اته کاله ورک شوی بابا جان ژړوم ای زه مې اته کاله ورک شوی بابا جان ژړوم زه مې د ستا په زولنو کې بن ورور جان ژړوم د بکاخیلو په خیمو کې ماشومان ژړوم هغه ګلی هغه یخنی هغه باران ژړوم زه مې د کور د راوتلو غرق دستان ژړوم په چني خېلو کې پرچه پرچه قرآن ژړوم زه مې د کور ړنګ دیوالونه په هر آن ژړوم زه مې د کلي ړنګ جومات نری اذان ژړوم زه د ببړې نه تر ننه شهیدان ژړوم ای ګیلمنه زه فارغ نه یم خپل ځان ژړوم ای ګیلمنه زه فارغ نه یم خپل ځان ژړوم زه په ګڼ خط کې اتڼ هغه فوجان ژړوم په چک پوسټونو په قطار کې بیماران ژړوم زه خو هغه د ګونګې ژبې آیات خان ژړوم زه یا د وړانګې خور د غریوه ډک بیان ژړوم که ستا ملاتړ وکړم نو پوه شه چې انسان هم نه یم بیا بې ضمیره یم پښتون نه یم افغان هم نه یم بیا بې ضمیره یم پښتون نه یم افغان هم نه یم